السلام علیکم. امید دی چې تاسو په ټولو جوړ او روغ یاست. نن چې زموږ کوم ویډیو ده دا ډېره خاص ویډیو ده او دا ویډیو دی د ټولو مخه به تاسو راسي د پلی سټور څخه اپلیکیشن دی دا به اوپن کړئ. دلته به تاسو سرچ ایپ کې دلته سرچ کړئ. دلته به ولیکئ ډیټا ریکوری دا دی خپله اول سرچ کې شروع شو ډیټا ریکوری. دا اپلیکیشن چې کوم دی دا به تاسو انسټال کړئ. دلته چې کوم ټایم تاسو راسي دلته مختلف اپلیکیشنان دي. په دې کې اکثره داسې اپلیکیشن دي چې هغه فیک دي. دوه اپلیکیشنه چې کوم دي دا بالکل ریل دي، نو مکمله چې کوم اپلیکیشن دی دا فیک. اول نمبر چې کوم اپلیکیشن دی چې کوم ریل اپلیکیشن دی هغه دا اپلیکیشن چې زه خپله استعمالوم. دا اپلیکیشن چې کوم دی دا بالکل ریل دی. دویم نمبر چې کوم اپلیکیشن دی هغه دا اپلیکیشن دی فایل ریکوری ریسټور فایلز. دا اپلیکیشن چې کوم دی دا هم بالکل ریل دی. دا دوه اپلیکیشن ما خپله کتلي دا بالکل ریل دي. نور چې کوم اپلیکیشن دی اکثره فیک دي. تاسو به راسئ دې اپلیکیشن ته دا به انسټال کړئ. دې چې کوم چې تاسو کلیک کړئ دا د اتو نو ام بي چې کوم اپلیکیشن دی دا اتو دی که د نو ام بي اپلیکیشن دی. دا چې کوم چې انسټال کړئ بیا به اوپن کړئ. ما د اوله سره انسټال کړی تاسو به انسټال کړئ. کوم چې دا اپلیکیشن اوپن کړئ دلته به تاسو ته دوه شیان شو کړي. اول نمبر چې کوم دی سرچ فار لوسټ فوټوز یعنې چې کوم تصویران تاسو ډیلیټ شوي دي هغه سرچ کوي. دویم نمبر چې کوم یو دی دا تاسو زه معلومات کوم سرچ فار لوسټ ویډیوز یعنې چې کوم ویډیوز تاسو ډیلیټ شوي په خطایي کې هغه ویډیوز به واپس څنګه راوړي. نو موږ به تر ټولو دمخه راسو خپلې ګیلري ته. زه به تاسو ته لایو فوټو ښکاره کوم چې کوم تصویران ډیلیټ وي هغه څنګه واپس راوړم. ګیلري کې به زه دلته به زه وګورم زه به خپل دا فوټو به زه ډیلیټ کړم. ستاسو دمخه به ډیلیټ کړم. ډیلیټ مې کړم دا تصویر بالکل ډیلیټ شي. اوس به زه وګورم په دې اپلیکیشن کې به دا اپلیکیشن اوپن کړم. دلته به زه راسم د سرچ فار یور لوسټ فوټوز په دې باندې کلیک کړم. دلته به تاسو تر مخ ښکاره شي دلته سرچینګ شروع شي. سرچینګ به شروع شي. کوم تصویران ویډیوز کوم تصویران چې زما ډیلیټ شوي په مکمل راوړي. انتظار وکړو. دا دلته وګوره 4000 9000 کوم چې فایلونه دي مکمله څه تصویران ستاسو ډیلیټ شوي هغه مکمله راوړي. که 20 سپیشل زره او که 10 زره کار شو تصویران ډیلیټ به واستوي لپاره واپس راوړي. دا چې ما کوم تصویران ډیلیټ کړي دا وي دا تصویران واپس راوړي. اوس دې طریقه دا ده د دې طریقه څنګه ده چې تاسو بېرته واپس وغواړئ چې په ګیلري کې څنګه راسي. دلته پر دې ډبه باندې کلیک کړئ. دا د تصویر پر څنګ کومه کوچنۍ ډبه ده پر دې به کلیک کړئ. پر دې سیم کلیک کړئ. د دې بعد به راسئ پر ریسټور باندې به کلیک کړئ. ریکور باندې چې تاسو کوم ټیم کلیک کړئ دلته به تاسو راسئ پر دویم نمبر چې کوم دی سیو د فایلز پر دې باندې به کلیک کړئ. پر دې چې کلیک کړئ دلته به تاسو وګورئ دلته به لاندې لیکلي یوز د فولډر پر دې باندې به کلیک کړئ. یوز د فولډر چې کوم ټیم کلیک کړئ دلته به الاو راسي. الاو به کړئ. دلته به تاسو ته بالا چې کوم دی نوټیفیکیشن به تاسو ته شروع شي. نوټیفیکیشن شروع شي تاسو به واپس راسئ د ګیلري او دا تصویر به وګورئ. موږ وګورو چې هغه تصویر واپس راغلی دی که نه دی راغلی. دا دی هغه تصویر چې کوم دی واپس راغلی دی په بلوتوث کوم فولډر چې کوم دی په دې کې پروت دی. دا تصویر چې کوم دی دا بېرته را ریکور شوی او ستاسو چې کوم ضروري ډیټا ده یعنې کوم تصویران ویډیوز هغه مکمله تاسو ډاونلوډ کولی شئ. که چیرې تاسو دا ویډیو خوند درکړی وي تاسو زما ویډیو پر یوټیوب چینل ګورئ نو زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن بټن ووهئ او دا ویډیو لایک کړئ. او که چیرې زما ویډیو تاسو پر فیسبوک پیج باندې ګورئ زما فیسبوک پیج کوم دی فولو کړئ او ویډیو لایک کړئ او د خپلو دوستانو سره شیر کړئ. او زما همیشه دا کوشش وي چې د خپلو پښتنو وروڼو سره مدد وکړم په ټکنالوژي په باره کې او داسې شی نوی اپلیکیشن کوم شیان چې راسي دا زه تاسو ته در وښیم. د دې لپاره زما ډېر سپورټ وکړئ پر فیسبوک او په یوټیوب کې. انشاءالله نوې ویډیو چې کوم چې سبا به راسي انشاءالله نوې ویډیو جوړوم. په دې کې به تر ډېر معلومات او زه به تاسو ته درښیم. الله حافظ او مخ شه.